السلام علیکم محترم عزتمنو قدرمنو مسلمانانو ورونو، امید لرم چې جوړ او روغ به یاست او د صحت جامې به مو برتن یو سړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم برک په وړاندې باندې لمونځ وکړي، ډېر په چابکي باندې وکړي. داسې چابک نه و لکه د نن عصر دا چې په څنګه شکل او صورت باندې لمونځونه کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم برکو پر لو مات علی غیر ملت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم. د الله رسول پر کچې دغه سړی پر دغه منځ باندې مړ شو، دا به د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر مسلک او طریقه باندې نه مړ کیږي. د الله د رسول د طریقې نه علاوه پر بل طریقه باندې به دغه سړی د دنیا له رخصت کیږي. یو بل سړی دی یو پیری لمونځ وکړي، د چرالی د رسول الله صلی الله علیه وسلم مجلس ته رالی سلام یې ووایه. د الله رسول ورته وفرمایي ارجع فصلي فانک لم تصلي، ورشه لمونځ وکړه تا لمونځ نه دی کړی. هغه سړی بیا ولاړی لمونځ یې وکړي، د الله رسول بیا ورته وفرمایي چې ورشه تا لمونځ نه دی کړی. درېیمه پیره چې رالی دا سړي ته بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم برک وفرمایي چې تا لمونځ نه دی کړی، ته ورشه برته لمونځ وکړه. نو دغه سړي د الله رسول ته وفرمایل چې د الله رسوله زما په بله طریقه زده نه دی، دغه مې طریقه ده، په دغه طریقه باندې لمونځ کوم. نو نبي کریم صلی الله علیه وسلم برک بیا دته د لمانځه طریقه وښوه چې نیت وتاړي، په ښه شان سره قرات وکړه، بیا په ښه شان سره رکوع وکړه، په ښه شان سره قیام وکړه، بیا په ښه شان سره قیام وکړه، بیا په ښه شان سره رکوع سجده وکړه، بیا ناسته وکړه، بیا سجده وکړه، بیا اتحیات په ښه شان سره ووایه، بیا سلام وګرځوه او وروسته د الله تعالی دپاره پر ما باندې درود پر الله تعالی دپاره ثنا ووایه او وروسته سلام بیا دعا وغواړه د الله تعالی نه. الله تعالی به ستا دغه دعا نه ردوي، دغه عبادت به د الله تعالی په دربار کې قبول او مقبول وګرځي. نو باید موږ منځونه په چابکي سره نه وکړو، په جلبازي سره نه وکړو، ښه په ارام اطمینان او سکون سره وکړو. ارام اطمینان سکون والا لمونځ د الله تعالی په دربار کې قبلیږي.